یو حدیث دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے رسول اللہ مبارک فرمائی دا حدیث با ابو داود کے دے او دا حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نقل دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کہ رسول اللہ مبارک فرمائی من لزم الاستغفار کہ ہمیشہ استغفار ہوئی مستقل استغفار ہوئی مستقر نجعل اللہ له من کل زیق مخرجا دا ہر تکلیف نبی خودے اسائل تنگش باولا خودے ختم کی دا ہر تکلیف نبی خودے اسائلتی او تنگش چی سمرہ دے انسان بازی وہ تنگی ملم تنگ دے کور کے تنگی بچو سر تنگی خز سر تنگی ما مورو پلار سر تنگی مور پلاری بچو سر تکلیف دے تنگی دے نبی خودے اسائلتی یجعل له من کل زیق مخرجا ومن کل ہم فرجا ہر غم نبی خودے اسائلتی غم با وتا خدای لری کی فراخی با اللہ راولی کشادگی با رب العالمین راولی ویرزقه من حیث لا یحتسب او ددا سے زینہ با خدای روزی ورکی جرد پا ذہن او پا خیال کے بم نرازی دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ مبارک نقل گیا ابو داود کی حدیث ہے نو جسوک ہمیشہ استغفار ہوئی سونا پیدے شوے تکلیف تنگش سختی نبا لری شی او چی سمرت غمون دی ٹینشنون پریشانے دی دب ختمی شی او یرزقه من حیث لا یحتسب روزی با اغذین رب العالمین ورکی جد پا وهم و خیال کے بنتے دی حسن بصری رحمت اللہ علیہ لوئی محدث دے انہیں ایک سڑے دی یو سڑے والا راغی وی سیب بچی میں نشتا وی استغفار ہوا ہے پر دی حدیث نمعلوم ہے اویت نمعلوم ہے استغفار ہوا ہے استغفر اللہ الذي لا اله الا هو ذکا دامی او ٹینشن پریشانی دا اور رسول اللہ مبارک فرمائی جی استغفار پر پریشانی ختمی گی بل سڑی راغی وی غریب ما قرض دار پہ استغفار وای بل سڑی راغی وی سیب دا منگا علاقہ کی باران بند باران نکی گی وی استغفار وای بل سڑی راغی وی سیب سوک می عزت نکی ار سڑی را پس خبری کی بی عزتی می کی وی استغفار وای او جی او سوک را تلل استغفار نو یو شاگرد تو سیب بل دم دردی او کدا یو دز دا کڑے بل دم دیز دے کدا یو دیز دے بس خوچے سوک راضی استغفار وایا او دسوئی وی قرآن شریف کہ اللہ او وعدو تے اشارہ کردے او خبر اللہ وی فقلت استغفر ربکم انہو کان غفارا اللہ نے استغفار وایا مافی غوارا بخن غوارا اللہ وی ز غفار بخون کے ام گناہ دتا ماف کم نو یا وشوا فقلت استغفر ربکم اللہ دا یو پیغمبر حکایت کئی اگتا وی انہو کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا فشیبو شیبو باران بدر ماندے اللہ ورئی باران نکی گوایا فشیبو شیبو باران ویمددکم بے اموال فقر مال بدی خود زیاد کی وبنین زامن زوین زامن بخود در کی ویجعل لکم جنات باغون بخود در کی باغمنا ویجعل لکم انہارا دم رزمک در کی چی نہرون بپکی چلے گی ما لکم لا ترجون للہ وقارا ویدہ خدین عزت ولی نگوارے سمطلب یہ دا استغفار ہوایا عزت بام دل درکما بی عزت روز نبدی مساتم نو چی وہ وعدے اللہ کردی دی نو زوال خلق و تدادہ منخی استغفار بوایو خواہ تول مرگری نن نفس دا بوزیفہ کے انشاءاللہ العزیز پر اکوٹ مختصر وائے وی استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ استغفر اللہ ربی اے زمان ربا زب بخن اغوارم دا اللہ نا چی زمان رب دے دا ہری گنانا و اتوب علیز و تراجیم توبہ مباسا او کس غٹ استغفار وے نوے استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہو الحی القیوم و اتوب علی دعوائی استغفر اللہ دا اللہ نا بخن اغوارم اللذی اغا اللہ لا الہ الا ہو چی شرک نہ لری نہ پا ذات کی نہ پا صفاتوں کی نہ پا خاص و کارونوں کی نہ لری الحی جم دے دے زب امرشم اللہ لکمرد نرازی القیوم تول نظام علاس کے غشتے دے دا تول عالم اسمان نپور تا لاند میانس کے دا تول پا دے علاس کے اللہ قائم کرے دے دا اللہ پاک دا پا القبض قدرت کے دے و اتوب لے اللہ دا توبہ مباسمان لدین او بل سید الاستغفار بلم شتا خواہ غالق او گد دیں او کوئے چی دا خوزا ما بیا یاد نشو نو ما تیر جمعہ در طویلی یادی گی خواہ او کتا لکا خواری اکلا دا جمعہ امام صاحب تا ہوایا امام تا ہوایا اٹھکی ہوایا نن برا تا ہوایا استغفر اللہ استغفر اللہ پا تصبو یا اسل کرا تا ہوایا بیا برا تا دویم ٹکی ہوایا درین برا تا ہوایا یا وفتکی الپینزر وزی کے برا تا مکمل یاد شی
که بیا وای چې ماته نه یادیږي صرف استغفر الله وایا. استغفر الله دا هډور ته به یادی کنه. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا وایا. خو بهر کې زما رونو یادیږي یادې کې نو استغفار وایه. زمونږ د قادری مبارکې طریقې والا بزرگان وی 313 پیری وایه درې سوه دیار لسکر تا او 313 ولی یادی هغه وی دا عادت لک مبارک دی. ولی په بدر کې چې کم د رسول الله مبارک مجاهدینو هغه درې سوه دیار لسو په پیغمبرانو کې رسولان یو خاصه طبقه والا مرتبه والا خلق دی هغه 313 دی درې سوه دیار لس. او کم چې د تالوت لخکر د جالوت د حمله د پاره ته او په دریاب پورې وته نو درې سوه دیار لس ملګري هغه سره و. ګوره وي دا عادت لږ مزیدار دی مبارک دی وی 313 وایه. نو بهتره خدا ده چې دا درې سوه دیار لس یې وي او که داسې نه نو رسول الله مبارک وی سل کرته وی سل وایه دا او یو نه زیات وایم نو دا او یو نه زیاتې وایه. نو انشاءالله نن نه پس به که خیرې مونږ ټولو استغفار به وایو ښه. استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. بس دا به خامخا دا چې څومره ستاسو زړه نه کیږي نو دا به وایه په دې الله خوشحالیږي. دویمه یو خبره درته وکړم. مونږ وایو زمونږ د یو خبره عام مسلمانان په خوله کې ده چې ګناه دې وکړه په توبه معاف کیږي. بس گناہ اوکلا پا توبہ معاف کیے گی دا ٹھیک دا خبر ہے. یو سیز دے چاہے گا پا توبہ نہ معاف کیے گی. دو قسم گناہوں دے چاہے گا پا توبہ نہ معاف کیے گی. اگر دو کم دی یو دا اللہ حق لکہ یو سلی مند نہ دے کرے دا مندو نہ دے کرے دا پا توبہ نہ معاف کیے گی. دے برا دے قضا کئی روجیہ نہ دینی والے دا رمضان فرض دے برا دے قضا کئی پا دے پا توبو نخلاصی گی. حج پہ فرض دے و حجے نہ دے کڑے دے پا زرو توبو نخلاصی گی. دے پا پخپل حج دے دی او کا پخپل نشتی تیزان پا دے بل سڑی دے ولی گی. قضا والفوائد دین نخلاصی گی دا خوڑی رسان شوا کہ اس لی بٹول عمر نمونس کڑے دے نیرو جنی ولی دا نی حج کڑے دے خمال دار دے او اخیر کوئی اللہ دا ما توبہ بس دا توتی شو جنت تلار. نا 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 دیتا دا خدای قرض وی دا باورکی دا با لازمان ورکی. نو دا منزون و متعلق و دا مارون دا چل کوئے چی تا انسان دی کتا نسا منزون خزائی او تلی دا نا نو هر منز سر یو یو را گردوئے نو چی کال تیر شی نو دا کال منزون با دی را گردولی یا دو دو را گردوئے او قضا منز صرف دو دری وقتو نو کی نکی گی بار غیر وقتی کی گی یا دا نور خطو وقت کی نکی گی چکم محنور را خیجی یو دا نور پریوتو وقتی نکیگی چکم محنور پریوزی یو زوال چی دا نور پسر ادریگی دی وقتی نکیگی باقی ار ٹیم قضا منس کولیش. نو هر منس سرا یو تی مخ که کوا یو تی رستو کوا سلور رکات را ما زگر که نو مخ که سلور رکات یو ات رکات مخ که کڑی را بہتر دا سلور و سلور او اے چرا گرده تانا خویر دی چی دا کم ما زگر پی اللہ لنبی ما زگر قضا کو نو چی کم دی او که بلور پسی لنبی شو کنن لکه پلین که خلق ولار دی اگر لنبی دی اگر دی تیخوا که بل لنبی شو اگر دی تیخوا که بل لنبی شو اگر دی تیخوا که بل لنبی شو نو چی یو یو که ابل ورپسی لنبی که گی لنبی مازی گا لنبی ماز بخین قضا کم نو یو دا کوه حج در بانده فرض دی نو بخ پل لار شا نی بل سوک دادان پده ولیگا حج بدل که نشک ولیگ وره قادر نی او که یو سالی قادری دا بل پا نکی گی او رو جدا نو خیر دی پا جی اولی که نشک ولی جمعی که قضاو کا سخبر نشتا او یو پردی حق دام پا توبه نماف کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یو صحابی را رہے ویدا اللہ رسول کہتا دا خدای پلار کی جہاد و کمو مخ پا مخ او دا شید شم ما با خدای جنت دوو دی ویاو ویدا صلی اللہ علیہ ویدا صلی واپس کے ویدا واپس ایک ورطا ویدا سوی وی ما وی کزه دا خدای پلار کی جهاد وکم او مخ پا مخ جنگی گم او زمر شم نو ما با خدای و بخی وی چه تا دا خدای پلار کی جهاد وکی کنه او مخ پا مخ جنگی گی تخت نا تخت دل گناه دا او شید شی اللہ با دی جنت در کی او یا نا یومن شید شی بالفرض بیا دی خدای جم دی بالفرض او بیا دا خدای لار کی جهاد شروع که او دا دشمن او دا کافر پا مقابلہ کی جنگے گے او بیا شہید شے دا ظالم کافر دلاسا مخ پا مخ او بیا دی خدای بالفرض جم دی که او بیا جنگے گے مخ پا مخ او بیا شہید شے سوزل شو
دری کرتا نو وی ال بجنت تزه کی کدا دی گوت د بند عمر پر دی حق در باندې نشیت دی تر سو دی غدی نی او الان جا جا قال جیب اوس وی جبرئیل لاغه ما دی دا خبر نو پر دی مال دا نه معاف کیږي پتو دا غړې آسان خبره ده پر دی جیب وا مالوا لړش حجلا او توتی برازه گناہ و معاف کیږي لکه مون دی قضا کا توبه و خیر دی خدای بر گناہ درا قضا کول الله به معاف کی چا تر په بد نظر کتلې دی توبه و خدای باندې معاف کی چا تر په بد نظر لاس ور و چولې دی یره توبه و رب العالمین باندې معاف کی چا سره دی بغض کړې دی توبه و حسد دی کړې دی توبه و رب العالمین باندې معاف کی لیکن کدا پردی حق در باندې پغاړی دا غي دو صورت دی یو دا چې ورشه معافی ته وغاړی ما معاف کړم یو صورت دیم صورت یې څه دی ورکا والا او کدا دواړه دی نکړل بیا به څه کیږي بیا قیامت پر ورځ به خدای پاک تا ته وی ورکا الله ما سره څه دی به ټیک شو مونږ چل راځي نو الله با تا نه نیکه اخلی دا غي حق په برابر والی پغې الله پوږي څومره نیکه کیږي او هغه ل ورکې او که چرت استانه که اخلاص شوی یا در سره نوی نو بیا به داغه نه گناه علی پتا برابر گئی رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوسو کو وی مفلس پیجنه غریب فقیر وی تاسو خو فقیر غریب هغه ته چې مال وسره نی وی دا نری مفلس مفلس هغه دی که دا قیامت پر د سره ډیر زیات نه کیری منزونا صدقه روجی ذکرونا بلا شی خو پردی حقونه دی نو سنه کہتے یو حق کلاڑی جی سبل کے سبل کے سبل کے سبل کے تشتو قپا دی جو دوزخ ترا وارش دا با گوری دیر خیال ساتے پردی حقوق من من خلق بدن ورگڑ یو ورگڑ بس خوچی خوا او یه دا ضروریاتو دا پارا ام گناہ دا خواہشاتو دا پارا زما دوست سره موټر دی ما سره نشتا دل بدل دل بدل پردی دا کاوا ما هجه موټر پیدا ہے زما غ مرګری خواہشاتو کې لګیا دی اخی قیمتی جامع عمر یو ابتاباد او لاور او چکرې او زه خو نشم کولې د بډا کا حکم سړی به مړ کم پیسې به دیواله دا کا به کم پیسې به دیواله ما دا ټول جرم دی دا ګورې په توبو نه معاف کیږي ہاں دا خدای رحم جدا دی که خدای رحم کوي بیا هغه کې خساروشته دی نه لکه زموږ قانون کې یو سړی پانسی شي سیشن یې پانسی کی دی اپیلو کی ہائی کورٹ تا ہائی کورٹ اپیل خارج کی پانسی شو دی لار سپریم کورٹ تا اپیلو کو اگا اپیل خارج کو پانسی شو دا غید قانون خدا رکی دی پانسی کی گی خدا غید پاس یو بل شیمشتا چا غید رحم درخواست ہوئی صدر پاکستان پریزیڈنٹ اگا تا رحم درخواست ہوگی کہ ما معاف کا بادشاہ خواہ خدا کہ معاف کئی اسے بے سیم بخلیش نو یو خدا خدا رحم اخو جدا مسئلہ دا که خدای رحم کوي خو جدا مسئله ده خو دا قانون زه خبره ده چا کوم دا قانون کوم لکه یو سړی یو کم سل کسانې وجلي چا ورته زوی اوري توبه وباسم معافي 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 هلی من توبه زما توبه به قبوله شي یاره وي طلاق چا پلار کې دی کې مولوي صاحب دغه ته وایي مونږ پسه پوهېږو مولوي صاحب له لاړه دا د بني اسرائیلو کس هغه ته وایي نه یو کم سل مې صاحب وجلی دي ما به خدای او بخی ما به میگی یو کم سل او لری که خدای دی تبا و برباد تا با سنگ او بخی یو کم سل دی بخلی دی و جلی دی و تا با خدای او بخی وی نمی بخی وی نا با تو رو چه تا گو تا سیور که ملاسه بلا زوی که سل خوب پورشی کرد لار بیا گرده دا ما با خدای او بخی چاواتوی لکا پلانتی که لکی امولی سیب دی دیر خسره دی اگل اگه سو کم وردی بی توبیل بی کور دی اگل اگه سو کم وردی توبیل بی کور دی دا خدای بنده ورشا دا خدا خم ملاسب لورد لی اگه سر خوچاله تیر وار چا تا وی دوزا خو دوزا خو دوزا اگل لال شا وی خاوی او روان شو چی روان شو اکلی تا تا مرک پیر آگه دا رسول اللہ مبارک فرمایی دا بخاری حدیث تی چه مرگ پر آگئی او دو فرشتی را لی دا گناہ فرشتی را لی سلی خو سلی و جلی ظالم بچی لگ ندی ثابت منگو باسو دا گناہ چه پا دا گناہ گا نا چه کمی دا غضب فرشتی سو باسی اللہ دی مصد خدای دی مصد حال تا دا رحم فرشتی را لی وی سکوی وی منگ دی سو باسو وی منگو باسو نا سل سلی و جلی دی منگ بزکا سو باسو اگیوی نا توبیل روان دی
توبہ استرا ان ندم توبتن چلن استومان جو توبہ دا اس وجہ گلو شی دوڑا فرشتے اللہ و توی صبر رکے لازمہ کا کچ کے کدی گناہ والا لازمہ کی تنیز دے غضب والا رتے سو بسی او کدا توبہ والا لازمہ کی تجی کم خواروان دی نیز دے نو بیاد رحم والا دے سو بسے نو آغا دی گناہ تنیز دے رحم والا نہ لرو نو اللہ سے چلو کو گورا دا خدای رحم تا دے یویز مکی توی تبا عدی لرشا دے گناہ والا توی انے گو والا توی نزدیش تقرہ نزدیش ورتا نو اگے وترا نزدیک دا بلے تلے وی دا کچیو کے چے کچیو کا توبے والا اس میں کہ یو لیش نزدے او خط وی دا ساتھ تاسو نو دا خدا خدای رحم دی اس دا قانون نہ دے گورے پدوکا نہ شو دا سچے دے دا خدا رحم دے رحم کو چھ بادشاہ رحم درخواست قبول کی کہ ما دے معاف کو نو کہ سپریم کورٹ پان سے حکم ہم کڑی نا غل اختیار شتا نو رب العالمین لے اختیار شتے بیا کہ معاف گئی نا غل چل ورزی اللہ کولی شی خدا ما چھ کم خبر دے تو کہ دا کم خبر دی دا دا قانون سر تعلق دے نو دا قانون او قاعده دا دا چھ پر دے حق پاک توبو نہ بخلی کی گی من با توبہ و باسو عام گناہونه ما دا توبہ با معاف شی او پر دی حقونه با ورکے ورکے با پدی تے نہ خلاص گی او یا بتے دا دل دے اخلاص تا معافی غوالی چھ اگر دے معاف کی تمارونو خدای پاک دے من لا توبہ توفیق رکھ یا اللہ زمون گناہونه معاف کی یا خبر میں یہ رشوا زمون دے کلی دا نیا نرونا مال را دے یوم سوال جواب رو لے گا بلم رو لے گا اس آتا دوی چی ما ترا گون شیو ویر منگا دا گیر کے دا بلشان گیر نن سبا خلق پریدی سو تا وی دا سب ملن نخری شو روکلی فرنچ و تا وی کسا شیده دا فرنچ دا فرنچ گیر دا فرعون و گواری دا اغا زمانی نا دا فرانسیسیان اوس هم هغسې پرېږدي فرعون ما ولیده د فرعون مخکنی دلته په دې زنه باندې داسې اوږده غوندې وه او دلته کې څه ټک ټوک نو دا فرنچ ګیري دي څوک په یعنی زه حیران په دې ما دا کشر کول ته ویم بچی مې دي بچی مې دي کشران مې دي د ما په دې خبرو مخه پکېږئ دا چې کوم څومره کشران کول دي خشته لکان دي دیندار یې بچیان یې نو زما خبره ومنه د پیغمبر سنتو پورې ټوکې مه کوئ میرا بانیو کے مکہ وے پتلون پورے ٹوکے اوکے ٹائی پورے ٹوکے اوکے انگریزو وے خطو پورے خندہ گانے اوکے خو خدا خودے خاطر اوکے دا پیغمبر سنتو پورے ٹوکے مکہ مکہ وے نخرے پیغمبر پورے رو بم نسی سبا کوے بیا قبر کی بس سنگ تپوس کی گی تانا قیامت پر از بمخ سنگ لگے خودے خاطر اوکے بچو دا پیغمبر پس سنتو پورے نخری بل کوئے گوارے اللہ دیر خپا کی گی پا پیغمبر دنیا کے محلت درک دا سی بدیر آوری سی چپا چل بینے پوئے گی نو دا ما دا خبر جی آوری خپا کی گی دینا دا کنن سبا خوچی من دا سی خبر ہو کچھ اگا دا چاپ بس باندے سما پیٹ رانے شی بیا کنزل کئی پا ملیانو بس پچا جی فٹ رانے شی بیا کنزل کئی نو من خدا خیر خبر چاہتا کو مالا پا کسی زمان خدا نیتو دکان نشتا زه خو ستاسو دپاره ویم زه مونږ خوړه تاسو سره خلاص شو زه خو پکې د سیاست خبرم تاسو ته دې وخت کې نه کوم چې هغه دادی دادی خو د خدای در رضا خبره درته کوم نو مهرباني وکړئ دغه ګیرې دا مه کوئ مه کوئ یا ښکلې مدېداره سوچه خشته ښکلې ګیره پرېږدی په هغې انسان ښه ښکاري نو ته ایله بله نخرې په داسې شکل کې چا ځان له دلته پټۍ جوړه کړي چا دا بل شان ځان له پټۍ جوړه کړي مړه شیطان در پورې خلک خاندی د سګې په دې خنخ کاری یو زنانه او تم چې د خدای خاطر وکړي غټ غټ ټوکونه پریخي نن سبا د جینا کو غټ غټ ټوکونه پریخي دي دا خدای بيزو په هغه شکل نه جوړ کړي د سګې وي تاسو دا نن بيزوګان جوړ کړي دي او دا زما جینا کې خوين خوين نورې مرګري دا پرې دو پنګل پر مرګرو دي تند رو غورځوا د بيبي عائشې نقشه دان کې جوړه ده د بيبي فاطمه نقشه جوړه کا مرګ جوړ لري د خدای نه یک بخته لاندې په کې وبنه ور دي انوار یو دس کیږي نه بریت مهرباني نو جنا کون سبا وګدګ د نو کان پرې خي او د خسلو په شان وي خته شتای له جوړ کړي او لکانو د خزو په شان تا ولې داسې خلک کوي په دې رسول الله مرک لعنت ویلې په دغه لکانو په جنا کو نو چې پیغمبر در باندې لعنت وي د خدای نه یک بخته حاضر اوس به کم نه وبونه نو مهرباني وکړه الاول خدا سے مکه نو بیا دا نایان دوسترونه چې دي هغه وی مونږه فیصله کړې ده کس حکومت کاغذ دې کس مسله حکومت کاغذ دی وی حکومت پکې کاغذ را لګلې چې دا تاسو بدا نخرو ولا ګری نه جوړوي نو مونږ نه جوړو وی چې نه جوړو الکان مونږ سره جګړه کوي او وی بولیانو پسې کانزل هم کوي نو دا مولا غریب پکې څه دي مولا خو شریعت یو خاص نه ته نه دا کار مکه خو شریعت خبره وکي نو دا مهرباني وکړه چې دا جګړه مکه
او نیانو سره وسغه مجبور دی یا دین نه مجبور دی یا د قانون نه مجبور دی یا د پیغمبر د سنتو نه مجبور دی او د نیک کار کینو ته ولی ور سره جګړه کوي نو دا زما आवाज خو الحمدلله دنیا کې اوریدل کیږي دا خوده وخت چې څنګه چالو دی وسو دا به دی وخت په بار ملکونو کې عربو کې ډیر خلک ناس یې غیمه اوري او بار ملکونو کې نو زما ټول رونه یې زما په خبرو باندې خپه کیږي زره شریعت او د اصلاح خبره تاسو ته کوم نو دا دغه قصې مکوي دغه نمونه ویخته تاسو مکوي او دویمه خبره دا ده چې کنایان دل نه جوړي نو دا خپل دکان ته وسر زره پاره جګړه کوي دا نایان غریبانانی اجزانی نو دا خلک یې نه پریدي وسره جګړه کوي جګړه وسره مکوي او دا مولیانو پسې کاندل ولې کوي ډیر خلک مولیانو پسې کاندل کوي خا دروازه به نه مونږ غوري مکوي دا سي الله به مونږ سي بیا به چل دل نه دردي دعا وکي الله مونږ له توبې توفیق راکړي الله دا ګناهونو نه حفاظت نصیب کړي زموږ برا د برا کندي کې مروزو کندي کې دا فصیح الرحمن رواره پرون وفات شوی او 15 بجې جنازه وا او نوجوان له کو دعا وکي چې خدای پاک مغفرت نصیب کړي او دعا وکي چې الله تعالی د آخرت خوشحالی نصیب کړي او مور او پلار ته دې ټولو ته ثنا او رحمان دې ټولو ته غریبانو ته یو لوی تکلیف رسېدلې دی الله دې صبر ورکړي الله دې پړه د صبر پټې کړي الله دې د نورو غمونو نه وساتي څومره مردگان وفات شوي دي الله ټولو بخښي الله ټولو بخښي او وارثانو له صبر ورکړي الله بیمارانو له شفا ورکړي الله ټولو مریضانو له روغ صحتونه ورکړي